قدرمن لیدونکو سلام زموږ د نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د جدې یا مرغومې درېیمه چې د 2015 میلادي کال د دسمبر له 14 نیټې سره سمون خوري. په سر کې هم پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته. د هند د لومړي وزیر ښه راغلاست ته د کابل چمتووالی. اسلامی افغانستان میرن ساختمان جدید شورای ملی افغانستان که به کمک جمهوری هند اعمال شده او را افتتاح میکنن. در سوال در خبر در بیا پیل لپاره هیلی په هلمند که در زنگل دواکنو در عملیات و پیل لبنگلدی سر در افغانستان در ملی لوب دلی لوبه او د داعشانو پر وړاندې د عراق د پوځ پرمختګ. د هلمند ولایت امنیتي چارواکي وایي چې د سنګین په نښته کې افغان امنیتي ځواکونه د پرمختګ په حال کې دي. د هلمند والي وایي چې له تېرې ورځې راهیسې د افغان امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ سخت نښتې پیل شوې او افغان امنیتي ځواکونه توانېدلي چې له دغه ولسوالۍ ډېری سیمې تر خپلې ولکې لاندې راولي. په همدې حال کې د دغه ولسوالۍ اوسېدونکي له ښکېلو خواوو غواړي چې په دغه جګړه کې ملکي خلکو ته زیان ونه رسوي. دا د هلمند سنګین ولسوالۍ ده. لکه څنګه چې لیدل کېږي افغان ځواکونه له طالبانو سره د جګړې په حال کې دي. په دغه جګړه کې یو پوځي قمندان وایي تر هغه وخته چې د دغې ولسوالۍ ټولې برخې له مخالف وسلوالو پاکې نه کړي جګړې ته به دوام ورکړي. موږ دغه سرونه په لاس کې نیولي وطن دپاره چې هر وخت موږ ته امر وشي د وزارت د خوانه یا د کل اردو د خوانه موږ بس حتی زه پخپله تنام زه دا کولی شم چې دښمن ته پخپله باندې جواب ورکړم او نور موږ ورته آمدۍ ور وخت. لا بلخوا د دغې ولسوالۍ اوسېدونکي د جګړې د پراختیا په اړه اندېښنه څرګندوي او وایي ملکي خلکو ته باید زیان ونه رسیږي. ټکان اروازه شروع دي د ټکان چې ملکي کسانه د دغه بازار ناک خلک د کورو سره راووځي یا د دا منطقو سه بازار ته راسي یو شی وړي د کور دپاره هغه ټک وویشته سي معنا دهیڅ درک یې نه معلومېږي چې دا طالب وویشتي که حکومت وویشتي. خود هلمند والی وایي په دغه جګړه کې افغان ځواکونه توانېدلي دي چې د دغه ولایت ډېری برخې بیرته ونیسي. ولسوالۍ په خپل ځای ده، هلته عملیات جریان لري. پرون په جریان دې عملیاتو کې دښمن ته سخت تلفات اوښتي دي، هلته وضعیت فعلا نرمال ده. په سنګین کې څلور ورځې مخکې هغه وخت جګړه پیل شوه چې په لسګونو طالب جنګیالیو د دغې ولسوالۍ پر ځینو برخو برید وکړ او داسې رپورټونه ورکړل شوي دي چې مخالف وسلوالو د دغې ولسوالۍ یو شمېر سیمې نیولې وې. اوس د هلمند والي وایي سنګین ولسوالۍ د دولت په لاس کې ده. د همدې خبر په اړه زموږ همکار له هلمند ولایت څخه عبدالله حمیم راسره دی او د هلمند امنیتي وضعیت او د سنګین د امنیتي وضعیت په اړه باندې بروسي معلومات له دوی څخه واخلو. ښاغلی حمیم سلام پر تاسو. که په ټوله کې د هلمند ولایت د سنګین ولسوالۍ په اړه باندې بروسي معلومات راسره شریک کړئ. همدا اوس سنګین ولسوالۍ د چا په ولکه کې ده؟ همدا اوس سنګین ولسوالۍ کې څو ورځې وړاندې چې موږ کوم رپورټونه درلودل جګړه وه. تېر شپه 11 بجې د افغان ځانګړو ځواکونو له لورې هلته عملیات ترسره سوي دي، هغوی ساحې ته کښته سوي دي. هغه وام او ډار چې امنیتي ځواکونو مخکې چې له هغه ولسوالۍ څخه درلودې ازایي چارواکو چې ګونې که دوی ته مهمات او کومک ونه رسېږي چې ولسوالۍ به سکوت سي. مونږ ته اوس هلته ځانګړي ځواکونه رسېدلي دي د سنګین د ولسوالۍ بازار کې. هلته ځانګړي ځواکونه ځای په ځای سوي دي او دوی پلان لري چې شاوخوا سیمې هم خپل تر ولکې لاندې راولي. که څه هم په دا ولسوالۍ باندې د تیرو 15 ورځو راهیسې سخته جګړه روانه وه، خو اوس هلته د سنګین د ولسوالۍ د قمندانۍ د ساختمان او د سنګین د ولسوالۍ مرکز بازار اوس هغه ټول د امنیتي ځواکونو په لاس کې دی. بلې، د دغې څو ورځو جګړو په اړه باندې که راته ووایي، هغلته څومره ملکي خلکو ته مرګ ژوبله اوښتې ده؟ د دې تر څنګ چې ستاسو په رپورټ کې هم دې ته اشاره شوې وه چې د خلکو غوښتنه له دواړو لورو څخه دغه وه چې د ملکي خلکو ژوندانه ته دوی پام وکړي او د ملکي خلکو د مرګ ژوبلې سبب ونه ګرځي.
کله چې د سنگین ولسوالۍ د ماسری ریپورټونه خبر وسول او موږ هغه ولسوالۍ د ماسری معلومات ترلاسه کړل. لالته دوش په وړاندې افغان ځګړو ځواکونه ولسوالۍ ته تاسو لاغه سیمه څخه پاسمه کې چې د جګړې په کرښه کې چې کوم ملکی کسان و هغه امن سیمو ته لېږدولې دي، او د دې ترڅنګ په ولسوالۍ او په کمانډانۍ کې چې کوم زخمی کسان و هغه هم د شورا نظامی اډې ته رسولې و. یعنی په هغه سیمه کې چې جګړه ده د ولسوالۍ د مرکزی سیمه چې په بازار کې چې کوم ځای کې چلته چې جګړه و لاغه سیمه څخه مکمله توګه ملکی کسان وتلی دي، او هغه کسان چې پاته و هغه هم د چورلکو په واسطه باندې د امنیتي ځواکونو له لوري د جګړې له سیمې څخه امن سیمو ته لېږدول شوي دي. خو بیا هم د سنگین ولسوالۍ شاوخوا سیمې چې وړاندې له دي چې جګړه پیل سي هم د وسلوالو چې په لاس کې و، یعنی هلته وسلوال اوسېدله هغه سیمو کې اوس هم ملکی کسان سته، او اوس هم عملیات کوم معلومات چې موږ لرو عملیات په لاره باندې اچول شوي دي. دوی غواړي چې د دې جګړې څخه وړاندې هم د سنگین ولسوالۍ هغه سیمې چې د وسلوالو په لاس کې غواړي چې هغه سیمې هم بېرته له وسلوالو طالبانو څخه ونیسي. ښاغلی امین، د دغې جګړې په اړه باندې هغه وروستي تلفات په اړه باندې کره معلومات راکړئ. هغه هلته امنیتي چارواکو سره کله چې تاسو خبرې اترې کړې دي دوی څه وایي؟ د هلمند والي وایي چې دوی وسلوال مخالفینو ته درنه مرګ ژوبل اړولې ده، اما تر اوسه پورې دغه موضوع تر کومه ځای پورې دقیقه ده او کره شمېره یې څومره ده؟ د هلمند ولایت د سیمیزو چارواکو په وینا چې تیره شپه هلته د امنیتي ځواکونو له لورې هوایي بمباری سوي وې، تر سلو په ډېر شمېر کې وسلوال مخالفینو ته مرګ ژوبل اوښتې ده، او هغوی اوس هم زموږ د راپورونو پر اساس باندې د جلال جال د مارکیټ په ساحه کې او د دې تر څنګ په نورو سیمو کې اوس هم د وسلوال طالبانو مړې هم هلته پاتې شوي دي. په تېره شپه هلته داسې ویل کېږي چې بهرنیو ځواکونو هم هوایي بمباری ترسره کړي دي چې د دې شمېر تر سلو اوړي چې وسلوال طالبانو ته پکښې تلفات اوښتې دي. موږ ته د امنیتي ځواکونو له لورې چې کوم تلفات اوښتې دي د هغه په اړه باندې تر اوسه پورې کوم معلومات نه دي ورکړي. او ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی امین کور مودان، سلامت اوسئ چې د هلمند د جګړې په اړه مو وروستي معلومات راسره شریک کړل. اوس هم راګرځو خپلو خبرونو ته. د پاکستان لوی درستیز راتلونکې اونۍ کابل ته راځي. د پاکستان د لومړي وزیر د ملي امنیت سلاحکار سرتاج عزیز وایي ټاکل شوی جنرال راحیل شریف له افغان چارواکو سره د امنیتي مسایلو په سرحدي سیمو کې پر همغږۍ او د سولې د بهیر په اړه خبرې اترې وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د سولې عالي شورا وایي چې د پاکستان آبرو د افغانستان پر وړاندې د وروستیو ژمنو په ترسره کولو پورې تړاو لري. پاکستانی چارواکی وای کابل ته د راحیل شریف دغه سفر د پوځي چارواکو ترمنځ د خبرو او استخباراتي معلوماتو د شریکولو لپاره یو عادي موضوع ده، خو له دې مخکې ویل شوی وو په دغه سفر کې به د سولې د خبرو چوکاټ او وخت روښانه شي. له دې سره سره د سولې عالي شورا وای افغان دولت باید له پاکستان سره په چلند کې له دقت څخه کار واخلي. متاسفانه هر بار که مقامات استخباراتی پاکستان به طرف ما یک لبخند زدن، از او طرف باز دیدین شدت به حملات پیدا شده، باز یک مصیبت دیگه آفریده شده. از او واسطه من فکر میکنم ما چند بار است که از یک سوراخ گزیده شدیم. لبلی خوا د حکومت اجرایی رئیس هم د افغانستان پاړه د پاکستان په پا سیاستونو کې د بدلون پر رسمیت پیژندلو خبره کوي او وایي هغه وخت به د دغه هیواد په اړه عمومي نظریات بدل شي چې پاکستان په پا افغانستان کې د جګړو په پای ته رسولو کې عملی ګامونه پورته کړي. د سولې عالي شورا په افغانستان کې د ټاپي د ګازو د پروژې پر لاره د طالبانو نفوذ د زیاتوالي په اړه اندېښنه څرګندوي او دغه فعالیتونه د پردیو د نویو حکمونو له امله ګڼي. خو د افغانستان د سولې په بهیر کې د پاکستان د چلند ترڅنګ په افغانستان کې د داعش ډلې د ماتې لپاره له طالبانو سره د خپل هیواد د مرستې په اړه افغانستان لپاره د روسیې د استازي زمیر کابلوف نویو څرګندونو د امنیتي ادارو نیوکې راپارولې دي. امتیاز دادن به ګروپای توریستي عواقب بسیار وحشتناک دارد، و بخصوص همکاری یا تبادل اطلاعات با طالبا یک مسئله بسیار عجیب و غریب است. یعنی با این گروپ ها هیچ نه و آدم نمیتونه که معامله بکنه. دغه څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې د سولې خبرې به د راتلونکي میلادي میاشتې تر لومړیو پورې پیل شي. که څه هم افغانستان په زلونو د پاکستان پر ژمنو باور کړی، خو ویل کیږي چې پاکستان هیڅکله د افغانستان د سولې په برخه کې صادق نه و چې د افغانستان په وړاندې د دغه سیاست دوام د نوموړي هیواد او سیمې په ګټه نه دی.
خبرندون کو دم دغه موضوع په اړه باندې بحث لرو چې ما سره په استودیو کې د اجرایه ریاست د ویان مرستیال جاوید فیصل صاحب راسره دی او د پاکستان د لوی درستی د سفر په اړه باندې کابل ته ورستی معلومات پر دوی څخه واخلو. ډیر زیات مننه کوم خالد فیصل، په خیر راغلی استودیو ته. د پاکستان لوی درستی د راتلونکي اونۍ کابل ته راځي او ویل کېږي چې دی به د افغان چارواکو سره د امنیتي مسایلو په سرحدي سیمو کې پر همغږۍ او د سولې د بهیر په اړه باندې خبرې اترې وکړي. هغه اعتماد چې تاسو یې د پاکستان پر پوځي چارواکو لرئ، څومره باورمن یاستئ چې دوی به د افغانستان د سولې په پروسه کې او دلته د تروریستانو د له منځه وړلو په برخه کې له افغان حکومت سره صادقانه همکاري وکړي؟ تشکر. مخکې له دې چې دغه سوال ته زه راسم که اجازه وي، زه یو ځل په دا ګزارش کې وشو ته اشاره وسول چې اجرایه رئیس د پاکستان اوسنی سیاست په رسمیت پیژني. د افغانستان پر وړاندې کوم سیاست؟ اجرایه رئیس هیڅکله دا ډول بحث نه دی کړی. د هغه یوازینۍ خبره په دې ارتباط پاکستانی هیات ته د ټرک ټو په نامه یو ګروپ شته چې هغه کې یوې د سولې د امنیت لپاره کار کوي او بل یې د مدني ټولنو په شوکات کې کار کوي. له هغه هیات سره په لیدنه کې اجرایه رئیس وویل چې د پاکستان په مقابل کې د افغانستان اوسنی سیاست دا یو ملي سیاست دی، په دې معنا چې پر دغه موقف چې د افغانستان حکومت یې نن د پاکستان په مقابل کې لري، دغه موقف یو ملي موقف دی. یعنی د دې څخه هم جمهور رئیس ملاتړ کوي، هم اجرایه رئیس، هم وزیران، هم افغانستان حکومت په ټوله کې. یعنی پر دغه موقف هیڅ راز شک نشته، هیڅ راز تردید نشته او څوک پر دې مشکوک نه دی. بنان هغه بحث داسې نه دی ویلی چې د پاکستان سیاست موږ د افغانستان په مقابل کې په رسمیت باندې پیژنو. افغانستان اوسنی سیاست د پاکستان په مقابل کې یو ملي سیاست دی او په دې سیاست کې د ټولو خواوو ملاتړ شته. دوهم بحث په همدغه ناسته کې اجرایه رئیس وویله چې پر پاکستان اعتماد ممکنه دی، پر پاکستان اعتماد کیدلی سي، اما دغه اعتماد هغه وخت شونی دی چې پاکستان وروستۍ وعدې چې د آسیا د زړه هیوادونو په کنفرانس کې یې له افغانستان سره کړی دی، چې په هغه کې زموږ نړیوال متحدین هم وو، د هغوی په حضور کې دا ژمنې سوي دي که پر هغو ژمنو عمل وسي. مثلا که چیرې موږ د سولې خبرې پیلوو د وسلوال مخالفینو سره، غواړو چې سوله وکړو، د سولې خبرې باید په افغانستان کې د امنیت د راتګ سبب سي. که د سولې خبرې شروع کیږي، نور باید د خلکو عام وژنې ته د پای ټکی کښېښول سي، نور باید زموږ خلک قتل عام نه سي. دا غوښتنه پاکستاني چارواکو څخه شوې ده او دوی دا خبر منلی چې دا کار به دوی کوي؟ طبیعي ده. موږ صفا صفا ډېر په واضحو ټکو کې ټول موارد پاکستان ته ویلي دي چې زموږ طبقو له پاکستان څخه څه د څه شي موږ غواړو. نور تروریستان په پاکستان کې مالی ملاتړ نه ترلاسه کوي، نور د هغوی په پاکستان کې پوځي روزنه نه ترلاسه کوي، نور د هغوی ته پاکستان د هغوی یو امن ځای نه وي، نور د هغوی جلسات ته په پاکستان کې ځای نه ورکول کیږي. موږ که د طالبانو سره سولې خبرو ته کښېنو، باید د سولې خبرې هغه اشخاص موږ سره میز ته کښېني، د افغانستان د حکومت سره هغه اشخاص میز ته کښېني چې هغوی واقعا هم د طالبانو استازي وي، هغوی تصمیم نیونکي اشخاص وي، هغوی تصمیم ونیولی سي، او کوم بحثونه چې کېږي هغه باید نتیجه یې سوله وي. داسې نه سي کېدای چې پاکستاني چارواکو بیا غوښتنې څه ویلي دغې غوښتنو په بدل کې، او تر کومه ځای پورې دوی په دې باندې قناعت وکړو چې طالبان یا وسله وال مخالفین تر نن پورې دوی تمویلوي، تجهیزوي، یا هلته دوی روزنې ځایونه ورته خلاص کړي دي او د همدغې ورانکار اعمال لپاره یې افغانستان ته راځي؟ اول خو دا ټول ته واضحه ده چې تروریستان له پاکستان نه راځي. دوی تر نن پورې دغه څه نه ده منلی. د پاکستان د دفاع وزیر وروستۍ خبرې که تاسو اورېدلې وي چې هغه د ټاپې پایپ لاین په اړه کړې وي چې موږ به طالبانو سره د دې د امنیت ساتنې په اړه بحث وکړو، دا خپله د هغه ادعا و چې افغانستان درلودلې، د هغو ثبوت دی چې پاکستان یا د پاکستان نظامیان له وسلوالو طالبانو سره مستقیما همکاري کوي، هغوی ته پیسې ورکوي او طالبان د هغوی تر کنټرول لاندې دي. د پاکستان د دفاع وزیر وروستۍ څرګندونې د دې ثبوت ورکوي چې بلې، دوی پر طالبانو تاثیر ګزاره دي، بلې طالبان د دوی په اشاره باندې مخته ځي، او دا رښتیا ده چې دوی پر طالبانو کنټرول لري. بینان له هغوی سره پر دې بحث سوی دی. اسامه په پاکستان کې ووژل سو، ملا عمر په پاکستان کې وفات سوی دی،
ملا اختر منصور په پاکستان کې زخمی شو. دا ټول هغه نښې نښانې دي چې و موږ ته دا راښیي، دا تصدیقوي چې ترمستان په پاکستان کې فیصل صاحب ولسمشر غني هم پاکستان ته سفر درلودو، د پښتون چارواکو سره دوی ناستې درلودې. د هغوی څخه یې کله چې وغوښتل چې تاسو نور دلته د وسلوالو طالبانو او همدا ډول د حقاني شبکې پر وړاندې کوټلي ګامونه پورته کړئ. پاکستاني مشرانو وویلې چې دوی نن هم دا کار کوي، پرون یې هم دا کار کوله، او سبا ته به هم دوی طالبانو او حقاني شبکې ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان پر وړاندې ورانکاري عمل ترسره کړي. یعنی دا هغه څه دي چې دوی په تېرو کې، یعنی دا کار تېرو کې هم کړی، دوی مبارزه کړې او راتلونکي کې به هم کوي. دا تر کومه ده پورې دوی د ژمنو نفی کوي؟ موږ ځکه دا ځل حساب پر لاسته راوړنو کوو، حساب پر نتایجو کوو. که چیرې دغه بحثونه چې موږ له پاکستان سره درلودله، هغه ژمنې چې پاکستان و موږ ته راکړي دي، او هغه ژمنې چې چین و امریکا او نور متحدین یې هم شاهدان دي، که دا عملي کېږي موږ مطلوبه نتیجه ترلاسه کوو. هغه وخت چې بیا موږ اعتماد کولی سو، هغه بې اعتمادي چې نن د پاکستان سره موږ لرو، دا تر یو حده کمیدای سي، ځکه بالاخره پاکستان پر یوه یا څو ژمنو عمل کوي، او دغه د بې اعتمادۍ فضا کرار کرار کمیږي. اما که چیرې دا نتیجه نه ورکوي، موږ بیا هم هیڅ راز اعتماد نه پر پاکستان کولی سو، نه پر طالب باندې کېږي، نه هم موږ پر هغه سولې خبرو باندې بیا حساب کوو چې هغه طالبانو سره کېږي. ځکه د سولې په خبرو کې اولنی شرط دا دی چې که سوله پر یوه طرف کېږي، که پاکستان وسلوال طالبان پر یوه لاس باندې د سولې خبرې ته چمتو کوي، پر بل لاس هغوی ته باید وسله ورنه کړي. وسلوال طالبان چې یوه ډله یې راځي د سولې خبرې کوي، بله ډله یې په هیڅ صورت باید ولاړ نه شي چې د افغانان قتل عام کړي. موږ هغه د سولې خبرو ته امیدواره یو، هغه د سولې خبرې موږ لاسته راوړنه ګڼو چې هغه په افغانستان کې د سولې سبب سي، هغه په افغانستان کې د افغانانو وژنې ته د پای ټکی کېږدي. هیڅ دا ډول سوله موږ نه غواړو، نه یې هم په اړه فکر کوو چې همدې هلته د سولې خبرې شروع وي، همې دلته وسله وال طالبان راسي او زموږ عامه تاسیسات یې وران کړي، زموږ ولس په بې ګناه توګه او په بې رحمه توګه شهید کړي. کوم څه د پاکستان په نوي په دغه شته دریځ کې افغان حکومت لیدلی دی چې سړی هغې لپاره خوشبیني ښکاره کړي، یا هم د دې لپاره امیدواره شي چې پاکستان په راتلونکي کې د افغانستان سره د سولې په راتګ کې صادقانه همکاري کوي، او یا هم هغه څه چې دوی وایي په هغې ته دوی ژمن پاتې کېږي، او یا په ټوله کې د امریکې او د چین منځګړیتوب تر کومه ځای پورې څه نا څه سړی دې ته امیدواره کوي چې پاکستان به وروسته دې څخه که غواړي که نه غواړي صادقانه همکاري وکړي؟ اول کله چې سړی د اړیکو تیر ته وګوري، تاریخچې ته یې وګوري، کله چې د پاکستان مخکنیو ژمنو ته څوک یو ځغلنده نظر وکړي، ډېر سړی خوشبینه کېږي نه دا ځل هم دې ژمنو ته، ځکه چې ژمنې همیشه وي. اما دا ځل یو شی چې ډېر زموږ دپاره مهم دی، او هغه د افغانستان د حکومت د تیر د یوه کال کار نتیجه ده، هغه دا ده چې دا ځل یوازې د افغانستان او پاکستان خبرې نه دي. دا ځل پاکستان نه دی چې بیا هم افغانستان ته وعده ورکوي او سبا تر هغه پشاړی او په هغه کې هیڅ بحث نه وي. دا ځل موږ په دې کې نور هیوادونه چې هغه پر پاکستان تاثیر ګذاره دی، پر پاکستان پر سیاستونو مستقیما تاثیر اچولای سي، هغه په دې کې را شامل کړی دی. هغوی د کتونکو په توګه، هغوی د شریکانو په توګه، د هغوی دلچسپي څه دغه دوه هیوادونه له دغه پروسې څخه افغانستان په یو داسې اول مشخصا د امریکا لپاره، امریکا په افغانستان کې سرمایه گذاری کړې ده، امریکا په افغانستان کې پیسې مصرف کړې ده، امریکا په افغانستان کې سرتیر د لاس اور کړې ده. امریکا اړه ده چې په افغانستان کې دغه جنگ په صحیح معنا وګټي، په افغانستان کې هغه هدف چې هغه توریزم ځپل و هغه ترلاسه کړي، القاعده له دې ځای څخه په مکمله توګه وځپل سي. اما په دې څوارلس کلو کې امریکا وکتل چې پاکستان د هغه خپلو ژمنو خلاف چې د امریکې سره کړی و د هغې خلاف روان دی، ولې دوی داسې هغه فشار چې لازم و په پاکستان باندې تر اوسه پورې راغلی؟ بل بله مسله په دې کې ده چې د افغانستان اوسنی موقعیت او هغه فرصتونه چې په سیمه کې ایجاد شوي دي، دا افغانستان دا چانس ورکوي چې اهمیت یې نور زیات شي. که چین دی، که د منځنۍ آسیا هیوادونه دي، که جنوبي آسیا ده، دا ټول هیوادونه دې نتیجې ته رسېدلي دي چې یو باثبات افغانستان په هر لحاظ د ټولو دپاره ښه دی. مثلا د ټاپې پروژې که یو مثال موږ ورکو، د ټاپې شروع هغه هم د پاکستان لپاره په اقتصادي لحاظ ډېره مفیده ده، هم د هند لپاره، هم د افغانستان، هم د ترکمنستان لپاره. بناً دغه ډول فرصتونه، د دې ډول فرصتونو ایجاد
د افغانستان موقعیت او د افغانستان پاله ډیپلوماسي د دې سبب سویل چې بل اخره موږ نور هیوادونه یا نړیوال متحدین یا د سیمې متحدین په دې مسله کې راشکیل کوو د قوي ضمانت په توګه حل تعزیه. بله خاله فیصل د ورستۍ پوښتنې په توګه په هممهاله یا په ډیره کم تفاوت سره د هغه دوو هیوادونو د چارواکو سفر کابل ته چې همیشه ویل کېږي په افغانستان کې د ناخوالو سبب لوی سبب هم دغه شوی دی کله چې افغانستان د هند سره ځان نږدې کړی یا د پاکستان سره هغه خوابدی شوی، دغه به تر کومه ځه پورې بیا هم د دغه سولې د خبرو اترو یا هم د پاکستان سره پر اړیکو باندې څه ناڅه تاثیرات ولري؟ اول دغه دواړه سفرونه له پخوا څخه پلانو داسې نه و چې مثلا نن د هند لومړی وزیر راځي او کله چې پاکستان دا اوري په سبا یې پاکستانیان راځي یا پاکستانیان راځي تر هغه مخکې هندیان غواړي راسي. دا دواړه سفرونه له مخکې څخه پلان سوي وه. یوه مسله بله مهمترینه مسله دا ده چې افغانستان یو مستقل هیواد دی. افغانستان نه د پاکستان په خاطر خپله بهرنۍ پالیسي تغیر کړې، اما پاکستان دغه غوښتنه ده چې باید د هند سره افغانستان خپلې اړیکې څه ناڅه پیکه کړي او د پاکستان غوښتنې باید ومني. نه نه، افغانستان د هند په خاطر له پاکستان سره یا د هغو په غوښتنه خپلې اړیکې ته ضرر رسوي. افغانستان د خپلو ملي ګټو پر بنا باندې خپل بهرنۍ سیاست تعینوي. دا بهرنۍ سیاست د هر چا سره چې شوي د هر چا سره چې زموږ په ګټ ټیږي د هغه سره مخته ځو. پاکستان هر کله که توقع ولري هغه پوره کېږي نه، او نه هم داسې غوښتنه تر اوسه پورېوسي پوره کېږي نه. افغانستان خپلو ملي ګټو ته په کتو خپل بهرنۍ سیاست. ډېره زیاته مننه کوم، سلامات اوسئ، کور مو ودان، چې شروع ته مو تشریف راوړو. شکر مننه کوم. قانون لیدونکو، له لږ ځنډ وروسته بیا هم زموږ د نن شپې خبري ساعت دوام لري. بیا هم ښه راغلاست. په تیل شوې سبا د هند لومړی وزیر افغانستان ته راشي. دغه افغانستان ته د هند د لومړي وزیر لومړی سفر دی. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د هند لومړی وزیر به د ملي شورا د ودانۍ د پرانستې په موخه کابل ته راشي. په همدې حال کې ویل کېږي چې د هند لومړی وزیر به څلور جنګي چورلکې هم چې له افغان امنیتي ځواکونو سره یې مرسته کړې په رسمي ډول دغه ځواکونو ته وسپاري. د ملي دفاع وزارت وایي چې هند درې جنګي امشل چورلکې مخکې له دې نه کابل ته سپارلې، او یوه بله چورلکه به هم نږدې راتلونکې افغان امنیتي ځواکونو ته وسپاري. سرچینې وایي چې د هند لومړی وزیر به په دغه سفر کې له افغانستان سره د هند د تازه مرستو نوې بسته هم اعلان کړي. کابل ته د هند لومړي وزیر د سفر په درشل کې د دغه هیواد لومړۍ پوځي مرسته هم افغانستان ته راورسېده. د بهرنیو چارو وزارت وایي د هند لومړی وزیر به د ملي شورا د ودانۍ د پرانیستو لپاره کابل ته راسي چې د هند په مرسته جوړه سوې ده. نشان د سفر دیدار دو جانبه با جلاد مآب رئیس جمهوری جمهوری اسلامی افغانستان خواهند داشت. بعدا همراه با رئیس جمهوری اسلامی افغانستان میرن ساختمان جدید شورای ملی افغانستان که به کمک جمهوری هند اعمال شده او را افتتاح میکنند. بعدا یک دیدار دو جانبه با جلاد مآب رئیس اجرایی جمهوری اسلامی افغانستان خواهند داشت. له دې سره په ورته وخت کې ملي دفاع وزارت وایي هند له افغان هوایي ځواکونو سره د څلورو جنګي چورلکو مرسته کړې ده چې له دې ډلې درې ام آی 25 چورلکې د ملي اردو ځواکونو ته سپارل شوې، او یوه چورلکه به په نږدې راتلونکي کې د افغانستان هوایي ځواک ته ورکړل سي. په دې اخرو کې د هند هیواد زموږ سره څلور می 25 مریبوی چورلکې مرسته کړې ده چې د هغې څلورو نه درې را رسېدلې دي، یوه هم په لاره ده. هند له افغانستان سره لوی مرستندویه هیواد دی. تر اوسه یې څه د پاسه $2 میلیارد د بیا رغونې، پوهنې او ظرفیت جوړونې په برخه کې له افغانستان سره مرسته کړې ده. د هند د صدراعظم راتګ افغانستان ته په داسې شرایطو کې چې د افغانستان امنیتي وضعیت، اقتصادي وضعیت د ټولو په خرابېدو دي، او دوی هم په نظامي اړخ کې د افغانستان سره کومکې هم په اقتصادي لحاظ کې د پارلمان ودانۍ پرانیسي، دا به د دنیا لپاره او د افغانستان د خلکو لپاره یو ډېر ښه زیری وي. له بل خوا ځینې سرچینې تلونیسته وایي دا ځل به هم د هند لومړی وزیر له افغانستان سره د هند نویو مرستو بسته اعلان کړي. دغه سرچینې زیاتوي په دغې بسته کې له 1300 تر 2000 کوچنۍ پروژې شاملې دي چې تر 2018 زیږدیز کال پورې به د کابو $200 میلیونو په ارزښت عملي سي. د هند لومړی وزیر به د ملي شورا د نوې ودانۍ د پرانیستو پر مهال د کابل او ډهلي ترمنځ په ګډه اعلامیه کې خپله وړاندیزي بسته اعلان کړي. د سلما بندې زرنګ دلارام لاره او د ملي شورا نوې ودانۍ په افغانستان کې د هند لوی ودانۍ پروګرامونه دي.
د هرات ولایت اوسیدونکو د هیواد د امنیتي ځواکونو ټپیانو ته وینه ورکړه. د دغه برنامې ګډونوال وایي چې دغه وینې به د افغان امنیتي ځواکونو ټپیانو او په ځانګړې توګه هغو سرتیرو ته ورکړل شي چې له طالبانو سره د هلمند ولایت په جګړه کې ټپیان شوي دي. د افغان ځواکونو ټپیانو ته د وینې د راټولولو پروګرام په دې ځای کې د هرات په لسګونو اوسیدونکي راټول شوي تر څو د جګړې په ډګرونو کې د افغان ځواکونو د سرښندنو په ویاړ ټپي پوځیانو ته وینه ورکړي. دوی وایي کارتیاشي د جګړې ډګرونو ته ځي او له هېواده د دفاع او افغان ځواکونو د مرستې لپاره به د جګړې په ډګرونو کې له ترهګرو سره وجنګیږي. ما با افتخار یاد میکنیم از اردوی ملی و پلیس ملی و تمام نیروهای امنیتی افغانستان که اونا با شهامت و با رشادت برای دفاع از ارزش‌های انسانی سرزمین و برای دفاع از آبرو و عزت مردم افغانستان جان خود قربانی میکنن. ادای خون ما و دگم وطنان ما برای این سربازا اندکه. ما اگر روز نیاز بشه جان خود حتی فدای سربازای اردوی ملی و پلیس ملی خود میکنیم. اینطور که نیروهای امنیتی در سنگر مقابل دشمن، مقابل مخالفین، مقابل دشمنان مردم افغانستان خون میدم، ما حاضرین که به می بانگای خون خون خود ادا کنیم. حتی حاضرین که در سنگرهای داغ مبارزه با کنار نیروهای امنیتی خود پلو پلو از اونا در سنگرهای داغ حضور داشته باشیم. حتی حاضرین که می خون خود این روز ادا کنیم که برای مجروین و برای کسانی که نیازمند در خون هستم ما خون خود برای از اونا ادا کنیم. که څه هم ځینو روغتیایي بنسټونو د وینې د راټولولو لپاره ځانګړي مرکزونه جوړ کړي، خو یو شمېر موټر هم په ښار کې له خلکو وینه راټولوي. د دغه پروګرام ګډون کوونکي د هرات له اوسیدونکو غواړي د افغان ځواکونو د بریالیتوب او د هیواد د امنیت لپاره د امنیتي ځواکونو له قربانیانو ملاتړ وکړي او د وینې په ورکولو له ټپیانو سره مرسته وکړي. اینجاګه کمپاین خوندهی جریان داره که ما هم در اشتراک کردیم و امیدوارم که تمام شهروندایی که توانایی خونده ای دارن حضور یابن و برای افرادی که ضرورت به خون دارن ایجا خون بدن انشاءالله. د هرات د روغتیایي بنسټونو مسؤلین وایي د دغه پروګرام له پیل راهیسې په لسګونه لیتره وینه راټوله شوې او یوه اندازه به یې د دې ولایت په روغتونونو کې ناروغانو ته هم ورکړل شي. د بلخ ولایت د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د څارنوالۍ رئیس وایي چې غیر مسؤوله وسلوال کسان او سیمه ییز زورواکان نه پرېږدي چې په تاوتریخوالي تورنو کسانو قانون پلی شي. نوموړی وایي چې دا کسان د ناموسي وژنو او پر ښځو د جنسي تیریو د پیښو د زیاتوالي لامل شوي. په شمال کې د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون د سیمه ییز دفتر مشر هم د ښځو پر وړاندې د زور زیاتیو له ډیروالي خبرې کوي او وایي چې د شمال په څلورو ولایتونو کې سږ کال د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي پیښې د تیر کال په پرتله 40% زیاتې شوي دي. له بلخ او جوجان ولایتونو څخه د ښځو د حقونو دفاع کوونکي په مزار شریف کې راټول شوي او د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالیو په اړه اندېښنه څرګندوي. دوی وایي د جبري ودونو په ټیټ عمر کې د نجونو ودول، په بدو کې ورکول، وهلو، ټکول، جنسي تیری او ناموسي وژنو له امله تر پوزې راغلي. ډیری دغه میرمنې هغه ښوونکي دي چې د خلکو د پوهاوي لپاره کلیوالو سیمو ته ځي. دوی وایي ډیری تاوتریخوالي جبري ودونه د لوړ ولوار اخیستل دي چې دا کورنۍ له پراخستون سره مخ کړي دي. در ساعت دوردست بیشتر امی ازدواجای زیر سن، ازدواجای اجباری، همچنان تویانه های گذاف هم ما دریافتیم. بد دادن هم یعنی از نسبت به گذشته وجود داره، لیکن به تناسب گذشته کمتر. بیشتر مشکلاتی که ما از خانه ما دریافت کردیم همی قلین گذاف بوده که یک دختر دلک قلین داشتن که در بین یسی اولسوالی ها. البته یکی از مشکلات بسیار بزرگ بودن. په تیرو نهو میاشتو کې د تاوتریخوالي یو سل او لس پیښې په بلخ ولایت کې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي په څارنوالۍ کې ثبت شوي دي. په دغو تاوتریخوالیو کې ناموسي وژنې، جنسي تیری، په ټیټ عمر کې ودول، په بدو کې ورکول او وهل ټکول شامل دي. قضایایی که از اولسوالی ها بر ما مواصلت میورزه، بعضی سلابدست ها هنوز هم زورمنده و قمندان های در اولسوالی ها وجود داره که سر رای ما را گرفته، حتی قمندانی و جنایی اولسوالی ها نمیتونه که با دستواز قضیه را بگیرن و محول سارنوالی استناف ولایت بلخ بسازه. ما نمیتونیم اگر قانون واقعا بالای از اینا تطبیق شوه، اینمی اکثر قضایای قتل های ناموسی است، تجاوز جنسی است، اگر قانون بالایش واقعا تطبیق شوه شاید کاهش پیدا کنه. بیوزلی، وزگاری، امنیت نشوالی او قانون و معافیت پر خود تاوتریخوالی او پیښو د زیاتېدو لامل بلکې یو وښیي چې همدا په بلخ، سمنګان، جوجان او سرپل ولایتونو کې پر ښځو د تاوتریخوالیو د پیښو د 40% زیاتوالي لامل نه وي.
در 9 ماه سال 1393 آمار خشونت ها در 4 ولایت شمالی نزدیک به 700 مورد بود و امسال متاسفانه آمار در حدود نزدیک به 900 مورد است، یعنی در تقریبا 20% افزایش نظر به سال گذشته در 4 ولایت شمالی نشان میده. کته هم چې پاتې رسوالو سکلونه کې د خزو په وړاندې د تاریخوالیو د پای تر رسولو او د دوغو تاریخوالیو د ملیون د محکمه کول لپاره یو لړ هڅې شوې دي، خو د فعالیتونو بسنه نه کوي او دې ته اړتیا ده چې زیات کارونه په دې اړه ترسره شي. له لږ ځنډ وروسته زموږ خبری ساعت دوام لري. بیا هم ښه راغلاست. په بدخشان ولایت کې د واورې ورېدو له امله د دغه ولایت د یو شمېر ولسوالیو لارې تړلې دي. د دغه ولسوالیو یو شمېر اوسېدونکي وایي چې په تیرو څو ورځو کې د بدخشان غرنۍ او سړې سیمې د سختې واورې ورېدنې شاهدې وې، چې له همدې امله په یو شمېر سیمو کې د تګ راتګ لارې تړل شوي دي. دوی وایي چې که دولت د یخنۍ په موسم کې دوی ته خوراکي توکي ور ونه رسوي، نو شونې ده چې ډېری کسان خپل ژوند له لاسه ورکړي. بلخوا د بدخشان سیمه ییز چارواکي وایي چې دغه ستونزې به په نږدې راتلونکي کې حل شي. د یخنۍ موسم په پیلېدو او د واورې او باران په اورېدو سره د بدخشان د یو شمېر ولسوالیو د لارو د تړل کېدو په اړه اندېښنې زیاتې شوې دي. د خاهان ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکي وایي دوی تر غبرګولي میاشتې پورې د دې ولایت مرکز ته تګ راتګ نشي کولی. دوی پر دولت نیوکه کوي او وایي هر کال د سیمه ییزو چارواکو د بې پامۍ له امله د سخت ژمي او واورو د ښویېدو په پیښو کې په لسګونه تنه ژوند له لاسه ورکوي. رامو با کلی بند است، یعنی اگر مثلا کشور تاجیکستان است، اگر کدام این نفری که اگر ویزا یا پاسپورت داشته باشه میتونه عبور کنه به امیر دیگه، در غیر از او 24 ساعت دیگه ما هم نیست دیگه. مردم های فقر و بیچارگی و بیکاری در بدر است، قیمتی هم به کدام اندازه اوج گرفته است. راه مواصلاتی نداره که می رفت آمد کنیم. یک پول جور کرده است نمایشی، مدت یک نیم سال دو سال است که او را چیز کرده جور کرده، ما افتتاح نمیکنه. ما چی کنیم پول را که جور باشه او استفاده کرده نتونیم. له بلې خوا یو شمېر سیمه ییز سوداګر له فرصته په ګټې اخیستو له تاجکستان څخه خوراکي توکي په قاچاقي توګه واردوي او په ډېره لوړه بیه د دغه سیمو پر اوسېدونکو پلوري. مال ما از طریق قندز خریداری میشه، برای خاک تاجکستان میآید. دیگه هم پول ما افتتاح نیستک، مشکل ما هم استک. اگر پول ما افتتاح شوه 100% کار ما. زمانی که په بدخشان کې سیمه ییز چارواکي د راتلونکي کال تر غبرګولي میاشتې پورې د خاهان ولسوالۍ د لارو تړل کېدل منی، خو وایي دوی قرار نه دي ناست او په دغه ولسوالۍ کې د بیړني حالت لپاره غنم زیرمه کړي دي. در حالت که طبیعي راها د ای موسم د ای وخت بند می باشن، اما مردم برای 6 ماه ذخایر مواد غذایی و غیر غذایی خود دارن، بازار دارن، با ولسوالیای نزدیک هم مجاور هم راه دارن و در ماه حمل جوزا وقتی که برفباری خلاص میشه، در بهار البته شروع بهار با شوراها قرارداد میشن، طریق ریاست فایده عامه را باز میشه. د بدخشان ولایت د خاهن ولسوالۍ اوسېدونکي وایي اوس دوی د وربشو ډوډۍ خوړلو ته مخه کړي، خو که ژمی سخت شي او دولت دوی ته پاملرنه ونه کړي، ښایي چې د غره د بوټو خوړلو ته اړ شي. د بغلان ولایتي شورا غړي او د دغه ولایت اوسېدونکي په بغلان ولایت کې د ناامنیو له ډېروالي نه اندېښمن دي. دوی وایي چې د دغه ولایت په ځینو سیمو کې د طالبانو فعالیتونه د دې لامل شوي چې د کابل شمال لویه لاره ناامنه شي. د بغلان ولایتي شورا حکومت د نوموړي ولایت د امنیت په ټینګښت کې په بې پروایۍ تورنوي او وایي چې افغان امنیتي ځواکونه د طالبانو د کړنو پر وړاندې بې پروا دي. بغلان ولایتي شورا د هیواد د شمال پر لویو لارو د طالبانو د بریدونو د زیاتوالي او د حکومت د چوپتیا په اړه اندېښنه څرګندوي. د بغلان او کندوز د ولایتي شوراګانو یو شمېر غړي وایي د طالبانو فعالیتونه د هرې ورځې په تېرېدو سره زیاتېږي، خو حکومت په دې اړه چوپتیا غوره کړې ده. دوی خبرداری ورکوي که حکومت په دې اړه بې پامي وکړي، راتلونکی پسرلی به تر ټولو خونړی کال وي. من خواهش و تقاضای ما ایست که دوباره بندر ما فعال باشن و امنیت صد نظر گرفته شود تا تجار ما، سرمایه‌دار ما بیاین به کارشان ادامه بدن. دیروز زایاد بسیار بزرگ در مسیر رای چشمه شیر اونجا چند نفر شهادت رسیدن، چند نفر دیگه زخمی شدن. دیگه یعنی موضوعات است که مردم بغلان کاملا تقاضایش می از دولت که تصمیم بگیره
دولت به هر قسم شه اطمینانیه بری مردم بغلان بیتیه. بالای بزرگا به اصطلاح صدا میکنم که بیدار شوین، تصمیم بگیرین در مورد از دشمنای از وطن، تا چی وقت این وطن به اصطلاح به این حالت هلاکت بار ما به در زندگی بکنیم و ملت ما همیشه هدف به اصطلاح قرار بگیره. لبل خواده بغلان ولایت یو شمیر اوسیدون که و مسافرین وای د کابل شمال لاره د مرگ پر لار بدله شویده. دوی وای طالبان پر لار و موچر دروی و پک سپار کسان تلاشی کوی. چار اطراف قندز فیلن هم برس طالب هستیم. صبح ما از خانابات آمدم چکپاین طالب بلورین و جرخل چکپاین طالب بود. و این طرف به این دروازه هم از برامدت طالب هست. جلو هم این طالب هم دایش هم بگیره. یا قرمی سر تا سر افغانستان بیا یا مسلم ولایت قندز واری نشوه که بغلان یک روز طالبا بیا طالب هم نزدیک دسته دند غوری است یا نشوه که یک روز مسل قندز واری بیا بغلان هم بگیره. دغه اندیښنی په داسې حال کې کیږي چې طالبانو په تیر یوه میاشت کې د بغلان د بلخ پر لاره د بغلان د برکی د ولسوال او ولسی جرګې د غړي منصور نادری د زوی په ګډون کابو لستنه وژلې دي. له هیواد نه د بهرنیو ځواکونو په وتو سره افغان امنیتي ځواکونه په یو شمېر سیمو کې له استخباراتي نیمګړتیاو سره مخامخ شوي دي. نړیوالو ځواکونو ډیری ناامنه سیمې په هوایی بالونونو سره چې کمرې هم درلودې څارلې، خو د اډو پر پریښودو سره یې دغه هوایی بالونونه هم له ځانه سره وړي او دمګړی افغان امنیتي ځواکونه نشي کولای د خپلو اډو نږدې سیمې هم وڅاري، چې له همدې کبله ډیری وخت طالبان د افغان امنیتي ځواکونو پر اډو په ډله ییزه توګه بریدونه کوي. د بهرنیو ځواکونو د حضور پر مهال په زولونو د طالبانو پریدونو شاهد و، خو طالبانو د هوایي بالونونو څخه په ویرې نه راغونډېدل او یا هم د افغان او بهرنیو ګډو ځواکونو د استخباراتي معلوماتو له مخې له منځه وړل کېدل. خو په دې ورځو کې د هلمند وضعیت تر پخوا خراب بلل کېږي. پر سنګین له برید مخکې طالبانو په ډېرې اسانۍ ځانونه په شورابک کې د بس شن پوځي اډې ته ورسول. په کلي ډول باندې د خارجانو او هغه بالونونه چې دی په هوا کې درلودل په ولسوالیو کې درلود هغه په مطلقه توګه باندې نسته. ځینې کسان یې د مشاورینو په ایس باندې دغه لوست چې برطانویانو چې اوازې دي چې هلمند ته د جګړې دپاره ورځي چې دا به د جګړې نوی درشل پرانستی په هلمند کې. په تیرو کلونو کې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو له 850 مرکزونو نه زیاته برخه یې د ترهګرو په اړه د اطلاعاتو په ترلاسه کولو بوخت وه، خو د ناامنیتي مسؤلیتونو له لیږد وروسته د هغو مرکزونو زیات توګې بهر ته واستول شول. بسیار مهم است که تفاوت تخنیکی و تجهیزاتی بین نیروهای ناتو که اونجا مستقر بودن و امروز ما چه در اختیار خود داریم ای در نظر گرفته شود. بله، نیروهای ناتو امکانات فراوان در اختیار خود داشتند. از نقطه نظر تجهیزات استخباراتی، چگونگی جمع‌آوری اطلاعات استخباراتی. د ملي دفاع وزارت په هلمند ولایت کې د ملي اردو ځواکونو له پرمختګ خبر ورکوي، خو د امنیتي ځواکونو ترمنځ په زیاتې همغږي ټینګار کوي. د افغانستان وسلوال پوځ په ډېره مېړانه باندې د ټول هېواد یې وساتلو، هغه پیغام یې وساتلې، اوس هم په یوازې صورت باندې یعنې په تنا باندې چې نه الوتکو کې مشکلات لري، توپونو کې مشکلات لري، ټانکونو کې مشکلات لري، لکه تاسو چې ویلي بالونونه او په دې کې مشکلات لري، سره د هغې نه موږ په قهرمان توګه باندې د خپل هېواد نه دفاع کړې. طالبانو له کلونو راهیسې په هلمند ولایت کې پراخ پوځي نفوذ درلود او هر کال په دغه ولایت کې د مخدره توکو له قاچاق او نورو ترهګریزو فعالیتونو نه زیات عواید ترلاسه کوي. افغان امنیتي ځواکونو نن مازدیګر مهال د فاریاب ولایت د غورماچ ولسوالۍ مرکز د وسلوالو طالبانو له ولکې بهر کړ. په فاریاب ولایت کې د پوځ وایان وایي چې دغه عملیات نن سهار د ملي اردو، ملي پولیسو او ملي امنیتي ځواکونو له لورې په لاره واچول شول او څو ساعته مخکې د دغه ولسوالۍ مرکز د وسلوالو طالبانو له ادارې بهر شو. تر دې دمه د دغه عملیاتو د تلفاتو په اړه څه نه دي ویل شوي، خو یوه سرچینه وایي چې د امنیتي ځواکونو یوه چورلکه د طالبانو له لورې په نښه شوه او دغه چورلکې بیړنۍ ناسته وکړه. قدرمن لیدونکو، له لږ ځنډ وروسته به نړیوال خبرونه وړاندې شي. اوس هم پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته. د عراق پوځ په دغه هیواد کې له داعش سره په جګړه کې د پرمختګ خبر ورکوي. د عراق پوځي چارواکي وایي چې د رمادي ښار د بیرته نیولو په عملیاتو کې د دغه ښار څو سیمې د داعشیانو له ولکې وتلې دي، خو د داعشیانو له لورې د خال خال نښتو، د سړک غاړې ماینونو او په کورونو او ساختمانونو کې د ماینونو ښیودلو په دغه ښار کې د عراقي ځواکونو پرمختګ له خنډونو سره مخامخ کړی دی. د عراق د رمادي ښار د بیا نیولو لپاره د عراق د پوځ پراخ عملیات
د بغداد په 110 کیلومتر کې د عراق د پوز د عملیات له درې ورځو رئیس د عملی د عراق پوز وی چې د رمدی د خار څو سیمې د داشانو ولکې بهر کړی دي. دا تمیم د سیمې له آزادولو وروسته د چاودیدونکو توکو د شنډولو ډلو خپل کار پیل کړی دی. دا ډلې به په لویو لارو کورونو کې ټول چاودیدونکي توکي شنډ کړي. زموږ روحیه لوړه ده. موږ به د رمدی د نیولو په موخه خپل پرمختګ ته دوام ورکړو. موږ اوس مهال د تمیم په سیمه کې یو او نورې سیمې به هم آزادې کړو. رمدی د عراق د سنی میشتي ښار انبار مرکز دی. دا ښار د روان کال د می په میاشت کې د داعش لاسته ولوید. په داسې حال کې چې داعش په تیرو څو میاشت کې په عراق کې خپل 14 سلنه حاکمیت له لاسه ورکړی دی، خو تر اوسه هم د عراق 15 سلنه خاوره او د سوریې 50 سلنه خاوره تر خپلې ولکې لاندې لري. د سعودي عربستان په یوه روغتون کې د اور لګېدو له امله 15 تنه ووژل شول او 108 تنه نور ټپیان شول. د سعودي امنیتي چارواکي وایي چې اور د روغتون په لومړي پوړ کې ولګېد او تر اوسه یې لامل نه دی څرګند شوی. اوس هم پام وکړئ څو اقتصادي خبرونو ته. د سیمې د هیوادونو ترمنځ د لاجواردو د لارې نه د کار اخیستنې په اړه خبرو اترو زور اخیستی. د بهرنیو چارو وزارت مسؤولین وایي چې په ترکیه کې د لاجواردو د پروژې شاملو هیوادونو په درېیمه ناسته کې به د دغه پروژې د 50 ګډون کوونکو هیوادونو ترمنځ د لاجواردو د لارې تفاهمنامې نیټه مشخصه شي او د هیوادونو د علاقمندۍ په خاطر شونې ده چې دغه لاره د هیواد د توکو د ترانزیټ په خاطر ډېر زر خلاصه شي. د لاجواردو د لارې د جوړېدو په اړه له یوه کال راهیسې د سیمې د هیوادونو ترمنځ خبرې پیل شوې دي او تر اوسه د دغه هیوادونو ترمنځ په دې اړه دوه غونډې جوړې شوې دي. د بهرنیو چارو وزارت وایي په دې اړه د سیمې د هیوادونو د مشرانو ترمنځ خبرې په جدیت سره روانې دي او اټکل کېږي چې په نږدې راتلونکي کې دا لاره جوړه شي. د لاجواردو لاره به د اروپا او آسیا ترمنځ د ځمکې تر ټولو ارزانه او لنډه ترانزیتي لاره وي. دا ترانزیتي دهلیز د هرات ولایت له تور غونډۍ او د فاریاب له قینې نه پیلیږي او د ترکمنستان له ترکمن باشي بندر نه په تیریدو د خزر سمندرګي او له هغه ځایه آذربایجان ته رسیږي چې له هغه وروسته د ګرجستان له خاورې په تیریدو د پوتی بندر او تور سمندر او د ترکیې استنبول ښار ته رسیږي. بعد از سفر جلالتمام رئیس جمهور یک سلسله خبرهای خوش خواد داشتیم از اینکه چگونه بتانیم در این قسمت ما زودتر اقدام کنیم و از طرف وزارت خارجه هم ما تعقیب میکنیم موضوعات و بعد از اینکه حکومت جدید در ترکیه رونما شد اونا هم حالا میخواین که این موضوع را زیادتر سرش بحث کنن و زودتر کار کنن و ما منتظر جواب ترکیه هستیم تا مجلس سیام دایر شد. په همدې حال کې د سوداګرۍ او صنایعو خونی مسؤلان د لاجواردو لاره په سیمه کې د ترانزیتي لارو لپاره ښه بدیل بولي. دا ځکه چې په دې لار کې د ریل پټلۍ او سوداګري بنسټونه هم شته. هغوی وایي چې دا د افغانستان او منځنۍ اسیا، قفقاز، بالکان او مرکزي اروپا ترمنځ د سوداګرۍ ښه لاره ده. ریل امکانات شته او کولی شو چې په ډېره اسانۍ سره خپل د افغانستان صادرات، د افغانستان وچه میوه، لنده میوه او نور د افغانستان مهم طبي نباتات وکولی شو چې هغه ملکونو ته ضرورت وي لکه اروپا ته په ډېر اسانۍ سره موږ ورسوو. د لاجواردو د لارې د جوړېدو په اړه له یوه کال راهیسې د سیمې د هیوادونو ترمنځ خبرې پیل شوې دي او تر اوسه د دغو هیوادونو ترمنځ په دې اړه دوه غونډې جوړ شوې دي چې د بهرنیو چارو وزارت وایي په دې اړه د سیمې د هیوادونو د مشرانو ترمنځ خبرې په جدیت سره روانې دي او اټکل کېږي چې په نږدې راتلونکي کې دا لاره جوړه شي. په تیل شوې تر راتلونکو ورځو د غلې د ستراتیژۍ مسوده جوړه شي. د کرنې او اوبو لګولو وزارت وایي چې دا ستراتیژي په نړیوالو معیارونو برابره جوړه شوې ده څو افغانستان د غلې په تولید کې ځان بساینې ته ورسیږي او د غلې له امله د افغانستان د میلیونونو ډالرو د لګولو مخه ونیول شي. د غلې په برخه کې د افغانستان ځان بساینه له اوبو نه په سمه توګه کار اخیستل د کرنې لپاره د هغو سیمو برابرول چې تر اوسه د کرنې وړ نه دي، د کروندګرو لپاره د اسانتیاو رامنځته کول، له کرنیزو ماشینونو کار اخیستل، په ټاکلي وخت اصلاح شویو تخمونو او سرې ویش او بازار موندل له هغو مواردو نه دي چې د غلې په ستراتیژۍ کې ځانګړي شوي دي. د کرنې اوبو لګولو وزارت وایي چې دغه وزارت د غلې د ستراتیژۍ مسوده جوړه کړې ده چې ډېر ژر به عملي شي. دا وزارت زیاتوي چې دا ستراتیژي په نړیوالو معیارونو برابره جوړه شوې څو افغانستان د غلې په تولید کې ځان بساینې ته ورسیږي او د غلې له امله د افغانستان د میلیونو ډالرو د لګولو مخه ونیول شي.
د غلی په ورکه د افغانستان ځان بسینه له اوبونه په سمته کې کار اخیستل د کرن لپاره د هغو سیم برابرول چې تر اوسه د کرنې وړنه نه دي د کروندګرو لپاره د اسانتیا رامنځته کول له کرنیزو ماشینونو کار اخیستل په ټاکلي وخت د اصلاح شویو تخمونو سرې ویش او محصولاتو ته بازار موندل له هغو مورین نه دي چې د غلی په ستراتیژۍ کې ځای کړل شوی دی. این استراتژی جور شده همه جانبه در نظر گرفته شده که ما چه قسم بتانیم که تکنولوژی جدیده که بخاطر افزایش حاصلات است او را به دهقانا ما بفهمانیم، تعمیم کنیم، ترویج کنیم، چقدر میتانیم که ما ساحت بیشتر تحت یابری قرار بدیم و چطور با میتانیم که یک کل ازید پلان عملا گرفته شده، چطور با میتانیم که از امیابی دست داشته خود ما استفاده مؤثر کنیم. همدل کې د هواد سینی کارپوهان وایي چې حکومت باید هڅه وکړي څو له کروندګرو په ملاتړ په هواد کې د غلې د تولید کچه پراخه کړي او له بهر نه د ټیټ کیفیت غلو د وارداتو مخه ونیسي. دا د ځان بسین لپاره د افغانستان یوازینی لاره بولي. یکی از وظایف مهم وزارت زراعت است که سیلوها را برای ذخیره غلجات اعمار کنه. وقتی که ما محصولات دهقانی می خریم باید جای مناسب برای ذخیره داشته باشیم تا در طول سال ما بتانیم مقدار کافی غلجات در بازار عرضه کرده بتانیم. تب در سال که در چه هر کال پاکستان، قزاقستان، روسیه و ترکمنستان نا 1.5 میلیون تن غلا پا لوڑا بای حیوات واردی او 15.5 میلیون تن غلا پا حیوات که تولیدی. در کرنی و بولگول وزارت مسئولان ویچه افغانستان در غلای در ستراتیجی پاملیکی دوست را با حیوات تا 2000 میلیاردی کالا زن بسین تورزید. نړیوال بانک د نغلو د برېښنا د بند د بیا رغونې پروژه تمویلوي. د برېښنا د شرکت مسؤلین وایي چې په دغه بند کې د یوه روسي شرکت له لورې د یوه بل توربین په نصبولو سره به د برېښنا د دغه بند ظرفیت 100 میګاواټو ته ورسیږي. د دغه شرکت مسؤلین د نغلو د برېښنا د بند د بیا رغولو لګښت 1,600,000 ډالره بولي چې راتلونکی کال به یې د بیا رغونې کار پیل شي. د نغلو د برېښنا بند چې د پخواني شوروي لخوا او هغه هیواد په مالی مرسته جوړ شوی و په سروبي کې موقعیت لري او اوس مهال دا بند 15 کیلوواټ برېښنا تولیدوي. د برېښنا شرکت د مسؤولانو په وینا چې د دغه بند په بیا رغونې سره به د هغې د برېښنا د تولید کچه 100 میګاواټو ته لوړه شي او په هیواد په ځانګړې توګه په پلازمینه کې به د برېښنا د پارچویانو ستونزه وده شي. بند نغلو که از دمو زمانش از طرف روسها ساخته شده بود، تمام توربینا تکنولوژی که در نقلو استفاده شده تکنولوژی روسی است. بنان یک توربین از این مشکلات داشت، یعنی شافتش کج شده بود، او را بازسازی میکنیم، شافت جدید برش میسازیم و همچنان قراردادی که بستیم می شافتم جور میکنه و در تمام 3 توربین دیگه شما ورحال میکنه، یعنی دوباره حفظ مراقبت دوباره صورت میگیره تا که ظرفیت تولید بلند میره. په همدې حال کې د ولسي جرګې ځینې غړي د نغلو د برېښنا بند له بیا رغونې ستاینه کوي او وایي چې د دغه بند په رغول کېدو سره به د برېښنا د کموالي ستونزه واره شي. په همغه پروژه یې هم گفتې که آمد حداقل بند د برق نغلو کې د چند کیلومتري کابل قرار داره می ترمیم نشده، اگر فعلا ترمیم می شوه و ما از او برق میگیریم یه بسیار یک کاری نیک خوب است. من فکر میکنم که به نفع مردم ماست. د نغلو د برېښنا بند چې د پخوانی شوروي لخوا جوړ شوی لغمان ولایت ته نږدې پروت دی. د برېښنا د بند د 100 میګاواټو برېښنا د تولید په وړتیا جوړ شوی. اوس هم پام وکړئ څو ورزشي خبرونو ته. د افغانستان ملي لوبډلې د سویلي آسیا په سیالیو کې په لومړۍ لوبه کې بریا ترلاسه کړه. افغانستان په دې لوبه کې بنګلادیش ته 3-0 په پایلې سره ماتې ورکړه. د سویلي آسیا د فوټبال سیالۍ د هند د تریواندرو ښار په کوربتوب پیل شوي دي چې افغانستان د دغه سیالیو د اتلولۍ مدعي دی. د افغانستان فوټبال ملي لوبډلې په دغه سیالۍ کې د بریا ترلاسه کولو په موخه 2 ځله په کابل او قطر کې تمرینونه هم ترسره کړي دي او اوس مهال د هیواد فوټبال ملي لوبډله ښه روحیه لري. د هیواد د فوټبال فدراسیون وایي چې د سیمې د هیوادونو په منځ کې د اتلولۍ ترلاسه کول د هیواد اقتصاد ته په پام سره ستونزمن کار دی، خو هیله لري چې د افغانستان خلک د خپلې لوبډلې د بریا شاهد وي. د رأس جنوب آسیا هستیم تا فعلا که امیدوار هستم در این مسابقاتی که پیش روی داریم خدا بخواه که بتانیم نتیجه خوبی بگیریم و دوباره تیم ما اول شوه و مردم ما هم انتظاری که دارن با وجود مشکلات هایی که در این روزا در مملکت ما هست یک بار دیگه فوتبال بتانه مردم ما را امیدوار بر زندگی کردن در افغانستان بسازه. ما از خندام تیر
از گریام تر فقط مردم ما حداقل امیدوار شوند که در یک کشور به نام افغانستان میشه زندگی کرد. په همدې حال کې د کابل اوسیدونکو وی چې یو ځل بیا د خپلې لوبډلې د تلولې په هیله دي. افتخار میکنیم که مثل فضل گذاشتن که تیم ملی ما دوباره قهرمانی را بیارن و مردم ما خوش شوند. ما از قهرمانای تیم ملی فوتبال افغانستان چرا داریم که باید امید داریم که باید یک پیروزی خوبتر را در مسابقه امشب و در مسابقه بعدی داشته باشیم. واقعا یک امیدواری خوب از این مربی نو ما داریم که بتونه تیم ملی فوتبال افغانستان بتونه در راستای تحقق اهدافشان در راستای مثبت سوق بده. د سویلی اسیا د فوټبال اتلولی سیالی د هند په کوربتوب پیل شوې دي او افغانستان د دغسلیو د اتلولی مدعی لوبډله هم ده. د یمن ځوان سوکوهونکی چې د هغه لپاره د ښه راتلونکي هیله کېده په سر د ضربې له امله مړ شو. علي الجهمي چې 19 کلن و او د سوکوهنې په برخه کې زیات مډالونه ترلاسه کړي وو په ترخي سپورتي پیکه کې مړ شو. هغه په امریکا کې په یوې سترې لوبه کې ګډون وکړ خو په سر د ضربې له امله یې په کوپړۍ کې د وینې بهېدل پیل شول. که څه هم چې تر روغتونه روغ و خو له څو ساعتونو وروسته یې ژوند له لاسه ورکړو. دغه 19 کلن سوکوهونکی په 2012 میلادي کال کې وتوانی چې د خپلو سیالانو په ماتولو سره د سایترنګ په سوکوهنې سیالیو کې اتلولي ترلاسه کړي. قدرمنوندونکو زموږ د نن شپې خبری ساعت هم په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا و مننه کوم. ښه شپه ولرئ.